آیا پاکستان اوس غواړي چې نړیوالې ترهګریزې ډلې پاکستان د افراطي ډلو د ټوریزم تمویل کوونکي د پاکستان پوځ د نویو میکانیزمونو په لټه کې دی؟ ولې د ټي ټي پی د ملل متحد په تور لس کې واچو د یو نوي جنگي پروژې په لټه کې دی؟ په تور لس کې د خاطر واچو چې دنیا حمایت ترلاسه کړي. نړۍ ورسره همغږې ده؟ نړۍ کوم یو ټول یو نړۍ نه ده. هغه وخت چې دوی ویل چې موږ غواړو د ټي ټي پی په وړاندې عملیات وکړو، د ټوریزم مرکز پاکستان نه راوخلي افغانستان ته انتقال. دغه مسایل څومره د افغانستان په جګړه کې رول لري؟ دلته یو ثبات رامنځته کیږي، یو ضعیف افغانستان غواړي. د افغانستان حکومتونه که هر څوک وي پاکستان نتیجې ته رسیدای شي، جنگ ته به دوام ورکړي، اما اهداف نشي کولای چې لاس راوړي. آیا جګړې ته دوام ورکولی شي؟ جګړه اوږدولی شي؟ جګړه به اوږده کې خو ډېر قیمته به تمام شي وته. بسم الله الرحمن الرحیم. دا سیاق درنو لیدونکو سلام، زه عابد احساس یم. په دې بحث کې یو څه ځانګړې موضوع باندې غږیږو. پاکستان په افغانستان کې د جګړې لپاره کوم اهداف د شعار په توګه استعمال کړه؟ کوم یو شعار ورکړه؟ کوم اهداف تعقیبوي؟ د پاکستان اهداف څه دي؟ د پاکستان د سیاست ژورو په اړه باندې بلا ډېرې خبرې شوي دي، ډېر بحثونه پې شوي دي. خو په افغانستان کې د پاکستان د اوسنۍ جګړې اهداف، که څه هم اوسنۍ جګړه ورته نشو ویلی چې له کلونو په افغانستان باندې مزایل راتوغوي، په افغانستان باندې بریدونه کوي، خو په دې وروستیو کې مستقیما د افغانستان سره جګړه، د جګړې اهداف څه دي؟ د دې اهدافو بیروني بعدونه څومره دي او د پاکستان د ګټو ابعاد کوم دي؟ په دې باندې نن یو مهم ملمه له ځان سره لرو. داسې ملمه لرو چې هغه په افغانستان کې لوړ ماموریتونه کړي، په افغانستان کې د یوناما مامور پاتې شوی، په افغانستان کې اوږده موده د خبریالۍ دوره لري، څېړونکی دی او د افغانستان پر مسایلو باندې زیات کتابونه، مقالې لیکلي دي، ریپورټونه یې پې کړي دي. ښاغلی شاه محمود میاخیل صاحب له ځان سره لرو. میاخیل صاحب، تاسو ته د سیاق سټوډیو ته هرکلی وایو. سلام دی ورسي احساس صاحب، تاسو ته او تاسو قدرمنو ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. میاخیل صاحب، وړاندې د دې نه چې د بحث اصلي موضوعاتو ته راشو، ما ستاسو په اړه باندې په مقدمه کې وویل چې تاسو په افغانستان کې اوږده موده خبریالي کړې ده، بیا مو د یوناما ماموریت کړی دی، بیا مو د څېړنو په یو مرکز کې کلونه کار کړی دی، څېړنې مو کړي دي، کتابونه مو لیکلي دي. د دغه خپل سرګذشت په اړه باندې د یو افغان په توګه باندې چې یو ځوان افغان په 40-50 کلونو کې د ژوند څومره لوړې ژورې تېرې کړلې او دغه سیاستونه څه ډول وو، د حالات څه ډول وو، په یو افغان باندې د دغه حالاتو تاثیرات څه ډول وو، او په دې کې د پاکستان نه چې هغه اوس ویل کېږي چې په تاریخي ډول باندې په تسلسل سره په افغانستان کې خپلو لاسوهنو ته دوام ورکړی دی، افغانستان یې آرام نه دی پرېښی، او دغه حالات چې اوس خلک وایي چې یو مړی ډوډۍ دې نه وي خو آرام دی وي، سکون دی وي، امنیت دی وي او دې ته خوشحاله دي، او اوس هغه امنیت هم پاکستان شروع کړی د برهم کوي. ستاسې باندې دغه او تاسې یو عیني شاهد وایي د دغه څو لسیزو چې په هغې کې خبریال یو ښه عیني شاهد دی، د ملګرو ملتونو مامور یو ښه عیني شاهد دی، یو څېړونکی ښه عیني شاهد دی. څنګه تیر شول دغه څو لسیزې د پاکستان د سیاستونو په خاطر، د پاکستان د اهدافو په خاطر، هغه که د بهر دپاره او د خپل ځان دپاره یو د یو افغان په توګه باندې دغه لسیزو لږ سرګذشت که لنډ لنډ ووایې؟ زما سرګذشت خو تقریبا د ټولو افغانانو یعنی د سرګذشت په توګه باندې چې افغانان د تیرو 15 لسیزو جنگونو، ناخوالو، نیابتي جګړو قربانیان دي، او هر کور د افغانستان په هر سیمه کې داسې کورنۍ پیدا کولی نشي چې هغه په تیرو 15 لسیزو کې قرباني نه وي ورکړي، د کور غړي شهیدان شوي نه وي، بې ځایه شوي نه وي، یو ځل نه په کراتو یعنې خپل هغه ژوند مسیر ته یعنې معلوم نه چې په کوم خوا باندې به ځي سره. نو زما ژوند هم دغسې یو د لوړو ژورو نه ډک یو ژوند و. البته دغه لنډ چې راواخلو د ثور د کودتا نه را په دې خوا
څنګه مهاجر شولو، څه په کمپونو کې تیر شول، په پاکستان کې څه تیرېدل هلته په هغه وخت کې، او بالاخره بیا افغانستان کې داخلي جګړې څنګه رامنځته شولې، همدارنګه طالبان په اول دور کې څنګه رامنځته شول، بیا په جمهوریت څنګه رامنځته شو، او همدارنګه بیا طالبان څنګه رامنځته شول. تقریبا دا هغه زموږ ژوندی تاریخ دی چې ګورو یې. نو په دې خاطر باندې زما بحث زیاتره په ټولو مرکو کې او لیکونو کې دا وی چې د دغه 50 کاله تاریخ نه موږ څه زده کړي دي، او هغه اشتباهګانې چې نورو کړي دي هغه بیا تکرار نشي، او بالاخره ټول افغانان د دغه تاریخ نه یو څه یاد کړي، او په شریکه سره د یو قانون په چوکاټ کې، د یو نظام په چوکاټ کې سره ژوند وکړي، او دغه د نفي او انحصار سیاست قدرت چې هغه اصلي عامل چې موږ ګورو دا داخلي مسایل دي، چې کله زموږ داخلي مسایل حل شي نو موږ بیا د بهرني مسایلو سره مقابله هم کولی شو، او د هغې د هغه بدو اعمالو یا د بد نفوذ نه ځان هم ساتلی شو. که کور دې وران وي نو ته بیا نشي کولی چې د بیروني عواملو سره صحیح مبارزه وشي کړې، او یا د هغې د شر نه ځان خلاص کړي. تاسې که ګورئ لنډ زه یو مثال دغه د نفي او انحصار د قدرت په سیاست کې راوړم. کودتا وشوله، ولې وشوله د ثور کودتا؟ خو هغه مهم عامل چې هلته رامنځته شو، یو حزب حاکم شو، هلته د نفي او انحصار د قدرت سیاست منځته راغی، نور ملت یې نفي که، یوازې د بیان ازادي پکې نه وه په هغه وخت کې، او د قانون مبرا نیول او محاکمه کول او وژل یعنی شروع شول سره په هغه وخت کې. نو خلک مجبور شول چې د هغې په مقابل کې راپاڅېږي، او هغه بیل بحث دی چې بیا چیرته لاړ شي، خو مجبور چې پاکستان ته لاړ شي په هغه وخت کې، او پاکستان بیرته مجاهدین هلته منظم کړل، حمایه یې کړل، او همدغه رقم هغې دپاره روایتونه جوړ شول، سوړ جنګ و نور مسایلو. نو بالاخره د خلق دموکراتیک ګوند سقوط وکړ، بیا مجاهدین راغلل، مجاهدینو هم د نفي او انحصار د قدرت سیاست رامنځته کړ. معنا دا ده چې چا جهاد کړی وي هغې بس د افغانستان هر څه ورته غنیمت دي، او قدرت هم باید د دې ورسره وي، او امکانات هم د دې ورسره وي، او نور ملت یې نفي کړ. یوازې دا کار یې ونه کړ بلکې خپلو منځو کې جنګونه هم سره شروع کړل، او نتیجه دا شوله چې کابل وران شو، پاټک سالاري شوله په هغه وخت کې، او یعنې افغانانو ډېره زیات تاوان ولیده په دغه داخلي جنګونو کې. پخواني لوبغاړو چې په دغه جنګونو کې برخه درلودله یا د سابق نه پاتې وو، هغې بیا وغوښتل چې خپل قدرت وساتي، هغه که اقتصادي وي، سیاسي وي، نظامي وي، نور نفي کړي. او د اولین ځل دپاره پاکستان یعنې علني د افغانستان په مقابل کې د جنګ اعلان وکړ. اولین ځل دپاره یې د افغانستان پایتخت ولایتونه دا په هوایي بمباریو کې وویشتل، او ملکي کسان یې په نښه کړل، او دا په خپله ډېره دردونکې ده ټولو افغانانو دپاره. او افغانانو که هغه په داخل کې وو که بهر کې وو، د پاکستان د دغه حملې په مقابل کې اکثریتو عکس العمل وښوده، او دا یې تقبیح که او ویې غنده. خو د دې ترڅنګ بیا مغه زما خبره دا ده چې موږ که خپل داخلي مشکل په افغانستان کې حل نه کړو، او د افغانستان د انزوا د حالت نه ونه وځي، نو بیا مغه د تکرار د تاریخ دی. ځکه تاریخ نه یو څه باید سړی یاد کړي، که چیرې نه یادوو نو او په تاریخي یعنې په ماضي کې اوسېږو، نو بیا نتیجه هماغه ده چې بیا به داخلي جنګونه وي، بیا به نیابتي رقابتونه په سیمه او منطقه کې وي سره، او څومره چې موږ د دنیا یا د منطقي جنګونه دلته راوړو او په داخل افغانستان کې هغې ته زمینه مساعده وو، نو دا د افغانانو په ګټه باندې نه ده. دا یو مسله ده. دویمه مسله دا ده چې د پاکستان د جوړېدو نه افغانستان یعنې د پاکستان سره مشکل لري، او د افغانستان او پاکستان اړیکې سره د ابتدا نه ښې نه وې. خو پاکستان څه غواړي؟ پاکستان غواړي چې هر څوک چې په کابل کې وي او دلته یو ثبات رامنځته کیږي،
دلته یو نظام رامنځته کیږي، افغانان په خپلو خپو باندې ودرېږي، نو دا پاکستان نه غواړي، ځکه پاکستان یو ضعیفه هیواد افغانستان غواړي او په هغه صورت کې دیو بیا کولی شي چې خپل اهداف دلته په داخل د افغانستان کې عملي کړي. میاخیل صاحب، زه دې بحث ته راځو، زموږ د بحث اصلي محور هم همدا دی. خو وړاندې له دې نه چې پاکستان دا جګړه شروع کړي، پاکستان تقریبا څو میاشتې وړاندې د دې جګړې نه د ټي ټي پي د جګړې په اړه باندې چې د دوی د پوځونو سره، د دوی د نظامیانو سره او د دوی په چاونیو باندې، د دوی په پوځي مرکزونو باندې بریدونه مخامخ کول، یعنې دوی سره د جګړې مخامخ خط لري. خو دوی دعوې شروع کړلې چې په افغانستان کې دي، دا جګړه د افغانستان نه ملاتړ کېږي، دا جګړه هند ملاتړ کوي، دا جګړه د هند په مرسته باندې د افغانستان نه سپورټ کېږي، او دا یو بهانه شوه. او د ټي ټي پي موضوع د ډېر وړاندې نه وه، تاسې په هغه وخت کې څېړنې کولې، تاسې بیا له هغې وروسته والي وی چې په ننګرهار کې چې هلته ډېره اوږده د ډیورنډ کرښه ده د پاکستان سره، بیا تاسې په دفاع وزارت کې اوسېدئ. د ټي ټي پي موضوع چې د افغانستان د پاره بهانه شو په داسې حالت کې چې د پاکستان سره مخامخ په جګړه باندې هلته بوخت دي، دوی کولی شي چې جګړه باندې د منځه ویسي. اغزن تار په ټول ډیورنډ لاین باندې تیر شوی دی، هلته یو وزې ته اجازه نشته ده چې اخوا واوړي یا نشي کولی چې واوړي. خو د دې په بهانه باندې په افغانستان باندې جګړه شروع شوه. د جګړې شعار او د جګړې ماهیت په دې باندې که تاسو ووایئ راته چې څومره توپیر سره لري، بیا هغه اهدافو ته راځو چې پاکستان په افغانستان کې غواړي ترلاسه کړي. پاکستان خو ما هغه خپله مقدمه کې دا خبره کوله چې یعنې کله چې هر نظام په کابل کې وو، تاسې ویل چې د خلق دیموکراتیک ګوند په مقابل کې یا هغه وخت کې چې هغې کودتا وله داخلي شبهګانو باندې خو موږ بحث وکړ چې زمینه دې ته مساعده شوله چې افغانان نفي شول، افغانان لاړل د پاکستان په لمن کې پرېوتل. خو پاکستان بیا دې دپاره چې خپل اهدافو ته ورسیږي په مختلفو وختونو کې مختلفې ډلې تقویه کړي. په طور د مثال مجاهدین تقویه کړل، هغې باندې هغه رژیم د منځه ویوړل، طالبان په اول دور کې تقویه کړل، مجاهدین له منځه پې ویوړل. بیا وروسته جمهوریت چې راغی دلته بیا یو نظام جوړېده، جمهوریت سقوط وکړ او اوس طالبان چې بیا راغلي غواړي چې نورې ډلې بیا تقویه کړي د طالبان په مقابل کې. دا یو بحث دی چې هر څوک چې دلته وي، تاسې ویل د مفکورې دلته مختلفې وي، ایډیالوژیګانې مختلفې وي، خو خبره هغه ستراتیژیک اهداف د پاکستان تغییر ونه کړ. یعنې په دغه ټولو رژیمونو کې، په دې ټولو وختونو کې هغه کې تغییر رامنځته نه شو او د هغې هغه اهداف چې کوم یو دي ثابت دي چې افغانستان کې څه غواړي. یو ضعیف افغانستان غواړي. د افغانستان حکومتونه که هر څوک وي، دیو باید خپل هغه سیاسي، نظامي، اقتصادي خپل روابط د دنیا سره، د منطقې سره باید د اسلام آباد د لارې تنظیم کړي. او زه فکر کوم چې هیڅوک دا نشي کولی. راولو د تیرو 40-50 کلونو کې یوازې مجاهدین او طالبان نه وو، بلکې مختلفې نورې ډلې دلته پاکستان تقویه کړلې، جوړې کړلې او دا د مختلفو ملکونو دپاره یعنې هغې نه استفاده وکړه. تاسې ولې لښکر طیبه جوړ کړه، هغې په کشمیر کې هلته جنګوه. د اسلامي تحریک د ازبکستان د هغې ګروپونه دلته ساتل، سره د حزب تحریر ګروپونه ساتل، همداسې جیش العدل و نور. نو په دې خاطر باندې ټي ټي پي هم په هغه وخت کې د جمهوریت کې یعنې پاکستان تقریبا ایجاد کړل په اوله کې، او دا یې بیا په دغه فرضي کرښې په شاوخوا کې دلته ځای په ځای کړل. نو په دې خاطر باندې یعنې دغه طالبان یا ټي ټي پي په هغه وخت کې دیو په خو او بدو طالبانو باندې تقسیموله. د پاکستاني یعنې طالبان، ښه طالبان د پاکستاني هغه وو چې د هغې د اهدافو لپاره په افغانستان کې جنګول، او بد هغه وو چې ځکه دلته چې کله ته ډلې جوړې نو یو څه کنټرول لري، یو څه نفوذ لري، خو بعضې وخت کې بیا بعضې ګروپونه دغه نفوذ نه وځي، هغه بیا بیرته هغه کوم انګیزې چې ورته ورکړې ده په تور د اسلام، که هغه اسلامي وي، نشنلیزم وي، هر شی وي، هغه بیرته بیا د هغه سرچپه استعمالیږي. نو په دې خاطر باندې د ټي ټي پي بعضې ګروپونو ډلو د پاکستان په ضد باندې هم عملیات شروع وکړل، ځکه که اسلامي نظام غواړي خو هلته هم باید رامنځته شي. نو په دې خاطر باندې ټي ټي پي دا په خو او خرابو باندې یعنې دلته سره تقسیم کړل. نو په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې دغه یوه بهانه ده. خو د تیرو د جمهوریت په دور کې دا تقریبا منطقې هیوادونو ته، دنیا ته
دا واضح شول چې پاکستان د افراطي ډلو د ټوریزم تمویل کوونکي، تربیه کوونکي، حمایه کوونکي او استعمال کوونکي ټول همدي ودي. په مختلفو وختونو کې مختلف ډلې استعمال کړي. ځکه زه په ننګرهار کې وم، همدغه ټي ټي پي په دوه برخو باندې وه. یو برخه صحیح ده چې د پاکستان سره مشکل درلوده، خو بله برخه د افغانستان په مقابل کې استعمالوله. نو په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې پاکستان اوس غواړي د ټي ټي پي په بهانه باندې یعنې د خپل ځان پاکي او وایي چې نه د ټوریزم مرکز یعنې د پاکستان نه راواخلي افغانستان ته انتقال کړي او وایي چې یعنې ټوریزم مرکز افغانستان دی، افغانستان افراطي ډلې تقویه کوي او حالا چې خبره سرچپه ده. خو افغانان متاسفانه چې ام مړه دي ام پړه دي په دغه ټول جنګونو کې. نو زما خپل دغه دا دی چې مخکې له دې چې موږ د پاکستان سره ځکه پاکستان دغلته موجود دی، موږ هم دغلته موجود دي، په دغه سیمه کې اختلافات به موجود وي، مقابله به ورسره کیږي، خو د هغې نه مخکې باید موږ په افغانستان کې خپل ځان جوړ کړو او هغه دا ده چې موږ دلته د یو باثباته نظام ولرو، یو داسې نظام وي چې هغې کې ټول افغانان خپل ځان وګوري او بالاخره ته بیا د پاکستان مقابله وشي کړی. که دا نه وي نو بیا موږ دپاره ډېره مشکله ده چې د داسې یو حالت کې د پاکستان سره مقابله وکړو. میاخیل صاحب تاسو وویل چې د پاکستان ستراتیژیک اهداف بدل نشو. دلته زه وړه پوښتنه کوم، بیا بیرته نور بحث ته راځو. آیا پاکستان اوس غواړي چې نړیوالې ترهګریزې ډلې چې خپلې لمنې لاندې کړي دي هغه نورې لرې کړي یا نورې په ګټه دي که نه دي د دې نه بعد؟ نه، اوسه پورې د هغې ګټې دي، خو دا هغه اهداف فرق کوي. په طور مثال اوس هم په کشمیر کې دی غواړي چې دغه ډلې استفاده ترې وکړي. اوس هم غواړي چې مرکزي اسیا هېوادونو چین او روسیې ته وایي که چېرې تاسې زموږ حمایه ونه کوئ او موږ دغه افراطي ډلو مخه ونه نیسو، نو لکه ای ټي آی ایم یا د شرقي ترکستان تحریک هغه به په چین کې فعالیت کوي، داعش به په مرکزي اسیا او روسیه کې کفایت کوي. یعنې معنا دا چې دا لکه هغه فرانچایز یعنی یو ډلې غواړي چې عامې تقویه کړي، عامې بېرته استفاده وکړي. تاسې ولیدل حتی په دغه شل کلن دور د جمهوریت کې فرضاً امریکا راغلې وه د القاعدې د ټکولو لپاره یا د القاعدې له منځه وړلو لپاره، خو تاسې ولیدل چې هغه مشران ټول په پاکستان کې پیدا شول، ونیول شول هلته، ووژل شول هلته، او هغه د وخت و زمان کې به چې کله پاکستان باندې فشار راته نو بیا به یو څوک ونیوه یا به یو څوک مړ کړه، هغه به امریکایانو ته تسلیم کړه او هغه فشار به د منځه ویوړه. یعنې دوی اوس هم دغه ډلې که هغه په مختلفو نومونو باندې یوازې دا نه دی، تاسې اوس هم ګورئ چې مختلفې ډلې په پاکستان کې سیاسي ډلې هلته موجودیت لري او هغه د دغه اهدافو لپاره استعمالوي. نو زه فکر کوم چې د پاکستان په ستراتیژي د استعمال کې څه فرق نه راغلی تر اوسه پورې، او دا په خپله یو لوی مشکل دی چې منطقې دپاره او بالاخره د افغانستان لپاره. میاخیل صاحب په همدغه برخه کې آیا نړیوال ملاتړ له ځان سره لري؟ مخکې چې موږ څه وایو، څه ګورو، څه تاریخي باکګراوند ګورو، یعنی په ډېرو مواردو کې نړۍ د پاکستان سره په دې کې ملګرتیا کړې ده چې دلته وسلوالې ډلې وي. خو تاسې د القاعدې خبره وکړه، د القاعدې پسې چې امریکا په لټه کې وه، اخر په ایبټ آباد کې ورته په مشر باندې عملیات وکړلو، د هغې نه راویستو، خو دا اړیکې کړکېچنې نه شوې د پاکستان سره. همدارنګه که چینایي انجینران او چینایي وګړي په پاکستان کې په نښه کېږي، تر اوسه پرې د پاکستان سره اړیکې کړکېچنې نه شوې. همدارنګه که نور بهرني اهداف په نښه کېږي او د هغې سرچینه تر پاکستان پورې رسي، لکه په روسیه کې بریدونه وشولو، سرچینه تر پاکستان پورې ورسېده، کوم کسان چې ونیول شو دا په همدې تازه وختونو کې، خو بیا هم کوم کړکېچ رامنځته نه شو. آیا نړیوال په دغه مسله کې د پاکستان سره همغږي دي چې پاکستان دی هم د ترهګرۍ وسلوالو ډلو او د نیابتي ډلو په نوم باندې د نړۍ نه پیسې واخلي، د هغوی سره د مبارزې په نوم باندې عوام د خپلې لمنې لاندې همیشه ساتلي وي او د هغې نه د استفاده کوي د خپلو ګټو دپاره؟ نړۍ ورسره همغږې ده؟ که همغږې نه وي ولې د نړۍ اختلافات ورسره نه رامنځته کېږي په دې باندې؟ اول خو دا ده چې نړۍ که موږ ویو ټول یوه نړۍ نه ده. نړۍ کې ډېر هېوادونه دي، ډېر مختلف اهداف لري. نو پاکستان غټ دغه دا و چې په دغه اول د سوړ جنګ په وخت کې پاکستان ډېره استفاده وکړله
هغه استفاده په دې معنی وای چې د شرق او غرب ترمنځ رقابت موجود و. پاکستان د امریکای سره ستراتیژیک اړیکې درلودلې په هغه وخت کې، او بالاخره چین هم د روس په مقابل کې یا د شوروي اتحاد په مقابل کې د امریکای سره، یعنی د مجاهدینو سره کومک کوي. په هغه وخت کې عربو هم کومک کوي. نو یعنی دغه وخت کې تقریبا ډیرو هیوادونو کاغه چینو، عربو او غرب هیوادونو وو، یعنی دینه پاکستان استفاده وکړه او ډیر امکانات او ډیر منابع ترلاسه کړلې. نو هغه وخت دا یو ستراتیژیک اهداف وو سره، اما د وخت زمان سره د هغه اهداف د نړۍ او د هیوادونو هغه ګټې سره هم د خبره تغییر شولې. یعنی هغه شراکواله چې په خوا دی سره درلوده اوس نه لري، حتی مشترکات کم شو. نو څومره چې مشترکات کمیږي نو پاکستان خپل اهمیت د لاسه هغه ستراتیژیک دغه د لاسه ورکوي، او همدغه علت چې پاکستان اوس د سون سره مخامخ دی. فرضاً د امریکای سره د پاکستان روابط هغه ستراتیژیک نه دي لکه چې په سوړ جنگ کې وو، ځکه د جمهوریت په وخت کې هغه روابط دي سره ترانزاکشنل، یعنی معنا دا د معاملې او دا کار راته وکړه زه په مقابل کې یو شی درکم دله، یعنی معنا دا چې لکه هغه راکړې ورکړې مسله وه. نو اوس تاسې حتی په دغه لنډ وخت کې چې تاسې ګورئ د ایران او د امریکا او د اسرائیلو د جګړې په حالت کې د حالت نورم کړکېچن شوي دي. هغه ستراتیژیک اهمیت چې پاکستان فرضاً غوښته چې وی لري چې په غزه کې رول ولري، د امریکای سره هغه د پیس په بورډ کې هلته وسی او خپل عسکر هلته ولیږي، هغه شی د لاسه ورکړ. اوس پاکستان کوشش کوي چې یو بل میکانیزم نه یو څه امکانات رامنځته کړي، خو د دنیا دغه حالات او دغه ته چې اوس سړی ګوري نو هغه کوم امکانات چې پاکستان د سوړ جنگ په وخت کې درلودل اوس یې ترلاسه کولی نشي، او دا به ډیر ناچیز وي. نو همدا علت چې پاکستان اوس د اقتصادي او سیاسي او امنیتي ستونزو سره مخامخ دی او مشکلات یې ورځ تر بلې هلته اضافه کیږي. خو دې دپاره دی غواړي چې همیشه هغه د بعضې وخت کې چې داخلي مشکلات موجود وي په حکومت کې، نو هغې بیا توجه غواړي چې خارجي مسایلو ته واړي او خپل ولس ته وښایي چې دغه د موږ ځکه مشکل لرو چې فرضاً ټي ټي پی په افغانستان کې ده یا افراطیت د دنیا کې دا ورته وښایي. خو زه فکر کوم چې دغه ګټه نه لري، بلکې وضعیت به نور هم یعنی د پاکستان په داخل کې خرابېږي او خپل اعتبار به د لاسه نورم ورکړي. مخل صاحب دې باندې به پوښتنه کومه زه ځانګړې په دې باندې ما سره پوښتنه شته ده، خو دغه میکانیزم چې پاکستان لټوي د افغانستان جګړه د همدې میکانیزم برخه ده. تاسو چې ویلې چې پاکستان د نویو میکانیزمونو په لټه کې دی، د پاکستان پوځ د نویو میکانیزمونو په لټه کې دی، یا د یو نوي جنگي پروژې په لټه کې دی. افغانستان باندې جګړه په افغانستان باندې بریدونه د همدې برخه ده. خو ما خو عرض وکړ چې غواړي چې دغه ملامتیا د ځان نه لرې کړي او دنیا ته وښایي چې مرکز د ټوریزم افغانستان دی. افغانستان ټي ټي پی یا افراطي ډلې تقویه کوي. تاسې اوس که سړی بیرته بیا یو بل بیکګراونډ ته ځي، د ایمن ظواهري خو هم د بن لادن ملګری و او دا په افغانستان کې نه و. د طالبانو د راتګ سره په هر وسیله چې افغانستان ته راوړه او یا راغی، خو دلته په نښه شو او هلته په کابل کې ووژل شو. نو دنیا ته یې وښودله چې وګوره دغه طالبان د القاعده حمایه کوي. نو په دې خاطر باندې یعنی دغه ملامتیا غواړي چې دې خواته را انتقال کړي. یعنی مسله د ټي ټي پی وه، ولې دا ټي ټي پی د ملل متحد په تور لست کې واچو، ولې مخکې نه اچو؟ هغه وخت چې دی و حمایه کوو خپل استفاده یې کوله، ولې هغه وخت کې یعنی دا په تور لست کې نه و؟ خو اوس یې په تور لست کې دې د خاطر واچو چې دنیا حمایت ترلاسه کړي، ځکه چې پاکستان د هلته د ټوریزم په ضد کمیټه چې ملل متحد کې ده د هغې یو وخت کې رئیس و، اوس یې عضو ده هلته. میخیل صاحب دلته یو تحلیل کېږي چې د ټي ټي پی په بهانه باندې چې ټي ټي پی نه هم کوشش کېږي چې د یو پروژې په توګه لکه څنګه چې تاسو ویل چې استفاده وشي، یعنی نړیوال مرستې په آیا په ټي ټي پی باندې به د نړیوال مرستې پاکستان یا یو پروژه په ترلاسه کړي د پاکستان پوځ کنه یو، او بل دا ویل کېږي چې د ټي ټي پی بحث د ټي ټي پی په نوم جګړه او د ټي ټي پی په نوم چې څه افغانستان ته بهانه کېږي، نړۍ ته بهانه کېږي او هغه د نړۍ قدرتونو ته بهانه کېږي، یا پاکستان غواړي چې په هغې نه په پروژه ترلاسه کړي، ترڅنګ یې غواړي چې هغه وسله والې ډلې لکه
د اسلامي دولت نومي ډله یا مخکې چې تاسو د ځینې ډلو نومونه واخیستل چې هغوی نړیوال اهداف لري، یعنی د هغوی هدف یوازې په پاکستان کې جنگ نه دی، په افغانستان کې جنگ نه دی، هغوی لوی اهداف لري، په سیمه کې لري، په نړۍ کې لري، چې هغه ډلې تقویه کړي او تر هغې پورې د نړۍ پام په ټي ټي پی باندې متمرکز وساتي، د سیمې د هیوادونو پام په ټي ټي پی متمرکز وساتي، او ترڅو هغه نورې ډلې چې هغه اوس هم په پاکستان کې موجود دي، د هغوی مرکزونه موجود دي، د هغوی ټریننګ سنټر موجود دي، هغه دومره تقویه شي چې بیرته بیا هغه د دې دپاره چمتو وي چې پاکستان په هغې باندې په راتلونکي کې پروژې واخلي. په دغه تحلیلونو باندې ستاسې بحث څه دی؟ زما خو داسې تقریبا که موږ تاسې دغه 25 کالو ته وګورو یا تر 10 کلونو پورې دغه د افراطیت یا د ټوریزم تعریف هر ملک دپاره جدا دی، او بل دا چې هغه وخت کې دغه مرکزونه تقریبا افغانستان مرکزي حیثیت درلوده، اما اوس دا حالت تغییر شوی دی. دغسې ډلې په افریقا کې هم شته ده، په خپله په هغه سلیپینګ سیل چې ورته وایي په مرکزي اسیا او نورو هیوادونو کې هم شته ده، او همدا علت دی چې اوس دنیا وایي چې موږ د دنیا پولیس باید نه اوسو. زیاتره امریکا بالخاصه داسې وایي، کله دنیا چې موږ بحث کوو خو زیات هغه اشاره هم امریکې ته ده. موږ نه غواړو چې دنیا پولیس اوسو، د خپلو ګټو دپاره غواړو چې یو ځای کې عملیات وکړو، غواړو چې یو خپل اهدافو دپاره خپل نظامی یا سیاسي یا اقتصادي قوت نه استفاده وکړو، اما دا چې هر ځای کې مشکلات وي نو موږ نه غواړو چې هغې ته ځان ورسوو. نو په دې خاطر باندې دغه ډلې چې کوم یو دي د هر یو هیواد د خپل ګټو په خاطر باندې به تصمیم نیسي. که چیرې دلته ضرورت وي چې پاکستان سره یو تعامل ولري، هغه به لري. که چین په طور مثال د پاکستان نه وغواړي چې زه سره کومک نه کوم، خو مقابل کې تاسې د ای ټي آی ایم مخه ونیسئ او دلته نفوذ پیدا نه کړي، شاید دا وشي، همدغسې روسیه او یا نور. نو په دې خاطر باندې دلته داسې یو مجموعي دغه موږ نشو کولی چې یو اتحاد موجود وي او هغه د خپل ګټو دپاره د پاکستان سره یو معامله وکړي. خو هغه بېرته که خلاصې کړو، هغسې ګټې او هغسې امکانات چې په سوړ جنګ کې پاکستان ترلاسه کړل، اوس هغسې امکانات که په هر نوم وي نشي ترلاسه کولی د هېڅ هېواد نه، ځکه هر یو هېواد خپل مشکلات لري. بخیل صاحب دلته خیر سي دلته یوه بله پوښتنه هم راولاړېږي چې په دغه نوي نړیوال نظم کې، په دغه حالاتو کې چې موږ د جګړو وضعیت هم ګورو، د ټکنالوژۍ جګړه ده، د ای آی استخبارات دي، یا هغه څه چې په دنیا غوښتل چې په دغسې ډلو ټپلې رامنځته کړي، دغه حالت یو قسم ته بدل ښکاري. د وینزویلا موضوع، د فلسطین موضوع چې په زغرده باندې هیوادونه ځي او په بل باندې بریدونه کوي، د اوکراین او روسیه موضوع، همدارنګه دا اوس د ایران مسله چې په زغرده باندې هیوادونه لګیا دي د خپلو اهدافو، د خپلو مشترکاتو په سر باندې، یا راځه یا ما سره اوسه یا ما سره په دې مشترکاتو باندې جوړ شه او بس، یا به سره جنګ کوو. د ایران او د امریکا موضوع، د ایران او د اسرائیل موضوع، د ایران او د عربي هیوادونو موضوع واضح په ډاګه کېږي. په دغسې حالت کې، په دغسې جګړو کې، په دغسې سیاستونو کې د نړیوال نظم په دغه دوران کې بیرته دغه وسلوالو ډلو ته څومره رول پاتې دی، د دغه هغه رول په دنیا کې دا د منځه تلونکی دی که نه بیا به هم تاثیر ولري؟ او بخی پوښتنه مې اوږده کړه. او خبره دا ده چې د منطقې په ساحه کې خو به خامخا نفوذ لري، ځکه چې ایران او پاکستان دواړه اوس هم غواړي چې دغه ډلې افراطي د خپلو اهدافو دپاره، ستراتیژیکو دپاره استفاده ترې وکړي. سره په طور د مثال تاسې ګورئ چې ایران حزب الله ډله حمایه کوي، فرضاً په عراق کې دیو طرفداره کسان او ډلې چې کوم یو دي هغه حمایه کوي. همدارنګه په یمن کې تاسې ګورئ، دا یعنې خامخا دیو استفاده ترې کوي، او تر څو چې دغه پالیسي تغییر نشي، افغانستان لکه هغه د دوو خرابو ګاونډیانو په منځ کې پروت دی. نو په دې خاطر باندې او هغې د دغه ډلو نه استفاده کوي، او هر څوک چې اوس بله ډله غواړي چې د هغې په مقابل کې فرضاً رامنځته کړي. زما خپل بحث د دنیا په باره کې او یا د منطقې په باره کې دا دی چې درې هغه د مدیریت په علم کې درې شیان دي. یو دا ده چې یو ځای ساحه د تشویش ده. نو تشویش خو صحیح ده، موږ په منطقه او دنیا په ټولو کې تشویش لرو، ځکه چې موږ باندې خامخا په یو شکل نه یو شکل باندې تاثیر لري.
دویمه دغه دا ده چې ساحه د نفوذ ده. نو نفوذ ساحه کې موږ څه کولی شو؟ او دریم دا ده چې ساحه د کنټرول ده چې د افغانستان کې څه کولی شو. نو که ته ساحه د کنټرول سمه نه وي نو د نفوذ ساحه کې ته نفوذ هم نشي کولی او تشویش خو بیخي لرې خبره ده. نو موږ افغانان همیشه غواړو په هغه تشویش ساحه کې ډېر بحث وکړو، ډېر خپل وخت پرې ضایع کړو چې هلته موږ رول نه لرو. اما هغه ساحه کې چې زموږ په کنټرول کې ده، زموږ په دغه کې ده، په هغې باندې کم بحث کوو. نو کله چې هغه هم دا ده چې هغه زموږ اساسي شرعي مسله هم دا ده، هغه زموږ اساسي ولسي عرف هم دا دی چې وایي ځان دې جوړ نه وي نو ته به نور سره څه وکړي، کور دې وران وي ته به بل ګاونډي یا د رقیب سره څه مقابله وکړي سره. نو په دې خاطر باندې موږ باید د ساحې کنټرول باندې زیات بحث وکړو، نه د ساحې نفوذ او تشویش سره. مننه مخیل صاحب، دغه ټول موضوعات چې د پاکستان د جګړې پورې تړاو درلوده او ښه مو تشریح کړه. خیر اوسئ. پاکستان اوس په دغه جګړه باندې چې په افغانستان کې پیل کړې ده مشخصاً کومې ګټې لټوي، کوم هدفونه لټوي چې د هغې پسې لاس په کار دی او د هغې دپاره په افغانستان بریدونه کوي، د افغانستان فضا نامنه کوي، ماشومان وژل کېږي، عام خلک وژل کېږي، په روغتون باندې برید کېږي، په ولسي خلکو باندې برید کېږي. بله ورځ په کونړ کې ماشومان وو چې هغه زخمیان شو. همدا نن هم یو ګلالۍ ماشومه وه چې همدا تازه هغه په شهادت رسېدلی او ډېر عکس العمل پرې ښودل شوی دی په سوشل میډیا کې. دغه خلک د کومو هدفونو قرباني کېږي؟ پاکستان خو دلته 3-4 هدف مشخص لري په دې وخت کې. یو دا ده چې غواړي دنیا ته وښیي چې مرکز د افراطیت او تروریزم افغانستان دی، نه دغه ملامتیا د خپل ځان نه لرې کړي. دویمه خبره دا ده چې طالبانو ته او نورو مخالفین ته وښیي چې تاسې که زموږ اهداف ونه منئ نو موږ کولی شو چې تاسې بمباري کړو، له منځه ویسو. نو دا معنا دا ده چې په خپله ضعیفه کول د یو افغانستان دي. ته فکر وکړه چې اوس دلته دغه بحث دی، ته ځې د افغانستان تاسیسات له منځه وړې، ته ملکي کسان په نښه کې، ته راځې د افغانستان پایتخت هغه ملي حاکمیت د سوال لاندې راولې سره، نو دا په خپله د افغانستان ضعیفه کول دي. نو دا یې هغه بل هدف دغه دا دی. او درېیمه مسله دا ده چې په عین حالت کې که وشي کړی د کوم ځای نه کوم امکانات ترلاسه کړي په دې نوم باندې، نو زه فکر کوم چې دا 3 واړه اهداف یعنې دغه 1-2 شاید چې ترلاسه راوړي، خو د آخري هدف چې د دې نه به ګټه وکړي دا ګټه نشي کولی. ځکه نشي کولی چې دنیا هغه وضعیت په دغه حالت کې نه دی چې پاکستان سره زیاتې مرستې وشي کړی لکه د پخوا په حساب باندې. نو دا وضعیت به که همدغسې دوام پیدا کوي، که جنګ دوام پیدا کوي، که هر شی وي، دا به نور هم وضعیت یعنې خرابېږي په منطقه کې، ناامني به اضافه کېږي او دا به بیا حتی د شاید چې د کنټرول نه هم وځي. په دې خاطر باندې نو زه فکر کوم چې د پاکستان دپاره به دا ډېره قیمته تمامه شي که دغه جګړه دغسې دوام وکړي. اما خبره بیا هم دا ده چې پاکستان غواړي چې دلته یو ضعیفه بېسواده فقیر هیواد دلته افغانستان کې موجود وي. نو دغه زمینه چې ورته مساعده کړې ده، دغه موجوده حالت د افغانستان ورته مساعده کړې ده. مخیل صاحب، دغه اهدافو دپاره دا یو واضح خبره ده او دا تاسو چې کوم څه وویل اصلي اهداف دا هم دي. د خارجي بود په اړه باندې دلته تحلیلونه دا هم کېږي چې پاکستان مطلقاً د امریکا د ولسمشر ټرمپ په غوښتنه باندې چې په افغانستان کې تاسیسات بمبار کړي، په افغانستان کې نظامی مراکز بمبار کړي او هغه اسلحې چې د امریکا نه پاتې دي په افغانستان کې هغه له منځه ویسي. یو او بل د بګرام دپاره خو بیرته بیا په ورته وخت کې د بګرام په اړه باندې دا هم ویل کېږي چې پاکستان دا نه غواړي چې بیرته د امریکا په افغانستان ته راوږده شي، ځکه بیا دوی په سیمه کې خپلې پروژې نشي عملي کولی او دوی بیا ګټه وټه نشي کولی. نو معلومیږي هم هغه وخت چې دوی ویل چې موږ غواړو د ټي ټي پي په وړاندې عملیات وکړو، ټي ټي پي مشران په افغانستان کې د منځه ویسو، خو د ټي ټي پي د مشرانو په ځای باندې موږ تاسو ګورو چې ماشومان دلته شهیدانېږي، دلته ملکي خلک شهیدانېږي او بیرته چارواکي وایي چې موږ په افغانستان کې په دغه ځای کې دومره وسلې د منځه ویوړې، په دغه ځای کې مو دغه امکانات د منځه ویوړې، په دغلته مو دا مرکز بمبار کړ. واضح معلومیږي بهرنی بود د دې جګړې او د هغې نه بیا د پاکستان ګټه که په دې باندې ووایي.
زما خپل بعضې وخت کې خو دا د شک تیوريګانې ډېرې زیاتې وي او زه هغه د شک تیوريګانو باندې ډېر باور نه لرم. هغه څه چې موږ ګورو، اول دا ده چې کله زموږ غټ مشکل په افغانستان کې د جمهوریت په وخت کې هم دا و، د امریکې مشران بعضې وخت کې بعضې خبرې کوي علني، خو هغه هدف افغانستان نه وي، بعد سیمه هم نه وي، هغه زیاتره خپل ولسونه وي، خپل داخلي سیاست باندې هلته بحث کوي سره، او دغه د افغانستان نه د وتلو ملامتیا دا په تیر حکومت باندې وراچي، یعنې د بایډن په حکومت باندې وراچي. حال دا چې د دوحې قرارداد د طالبانو سره د ټرمپ په وخت کې امضا شوی دی او هغې د دې قرارداد تطبیق کړی دی سره. نو دلته بعضې خبرې داسې دي چې هغه د یو بل دپاره هغه ته چې خپل دلایل ځان دپاره برابروي. نو د بګرام راتګ هغه وخت کې چې کله دې یادونه وکړه، ما لیکل هم کړي وو هغه وخت کې چې زه فکر نه کوم چې امریکا د بګرام ته راشي او یا بګرام دې استفاده ترې وکړي. البته که بعضې تکتیکي لحاظ باندې استفاده ترې وشي، خو ستراتیژیک لحاظ باندې بګرام نه، ځکه که ته بګرام ساتې نو ته هغې دپاره باید ته ډېرې قواوې وساتې او هغې دپاره هغه لوجستیک او حمایه زیاته مهمه ده. نو که ته فرضاً 15,000 عسکر هلته لرې، باید 10,000 نور ته د لوجستیک او حمایې دپاره باید ولرې. نو زه فکر نه کوم چې دومره قواو د اوسېدلو لپاره بګرام دیو دپاره اهمیت ولري سره، او یا بېرته خپلې قواوې هلته ولي، ځکه دغه بېرته قواوې لېږل او هلته ساتل دا یو لوی ستراتیژیک تصمیم دی. دا زه فکر نه کوم چې امکان ولري. دویمه مسله د سلاګانو ډېر بحث کېږي چې سره امریکا هغه سلاګانې چې دیو دپاره اهمیت درلوده او هغه انتقالولی شولې او نه غوښتل چې چا سره یې شریک کړي، هغه انتقال کړی وي په هغه وخت کې. هغه سلاګانې چې دیو دپاره اهمیت یې درلوده، اما انتقال یې ورته ډېر قیمته تمامېده او باید بل څوک د هغې نه استفاده ونه کړي، هغه یې تخریب کړې وې. او هغه کومې مهمې سلاګانې چې دا کوم سلاوې چې پاتې وي، دا دومره دیو دپاره قیمته نه تمامېدلې چې یعنې دومره اهمیت نه درلود چې دا بېرته انتقال کړي او د دې نه ګټه واخلي. نو زه فکر کوم چې د سلاو مسله دا هم یو نوعه یادونه ده. او دغه سلاګانې چې د شوروي اتحاد په وخت کې پاتې شولې، کلیشنکوف یا راکټو دا شیان، یا اوس فرضاً دغه امریکایي کومې وړې سلاح چې دي، دا د دغه وړو جګړو دپاره ته کولی شي چې اخوا دېخوا استفاده ترې وکړي او د چریکي دغه عملیاتو دپاره. یعنې دا سلاګانې دومره نه دي چې ته د جبههي او ستراتیژیک اهدافو دپاره هلته ته استفاده وکړي. نو په دې خاطر باندې دا یو نوعه ډرامه ده، یو نوعه هغه دا خبره ته خپل دلایل قوي کوي چې موږ دغه دي د دې تاسیسات د منځه وړو، دا سلاګانې له منځه وړو. نو زه فکر کوم چې دا به ډېر دغه نه وي، یعنې اوسني جنګونو دپاره، دغه لوی جنګونو دپاره دغه سلاګانې په درد نه خوري سره. میخیل صاحب، تاسو د څېړنو په برخه کې ډېر کار کړی دی. کله چې دغسې جګړې رامنځته کېږي، کله چې ځینې مشخص هدفونه په نښه کېږي، د هغې دپاره په تبلیغاتي ډول باندې د مسایلو، د تحلیلونو، د تبلیغاتو یوه ډېره ګرجنه فضا جوړیږي. او دا اوس که ووایو چې د افغانستان موضوع هم همدغسې ده چې د پاکستان د جګړې د شروع دپاره مختلف تحلیلونه دي، مختلف شننې دي او مختلف خبرې دي. خو د دې ټولو په منځ کې هغه ډېر مهمې چې هغه ډېر بحثونه پرې روان دي، هغه د پاکستان په اهدافو کې چې یو څه تاسې په ګوته هم کړه چې دلته یو ناامن افغانستان رامنځته کول او افغانستان دې زموږ ومني، افغانستان کې دې باید زموږ پالیسي وي، افغانستان دې زموږ د ستراتیژۍ سره ملګری یا په ملتیا باندې لاړ شي یا دې زموږ جیغ په اوږه کړي. د دې ټولو سره د پاکستان په داخل کې چې تاسې مخکې یو څه یادونه وکړله، یوه لویه شخړه روانه ده. هلته د پښتنو مسله، هلته د بلوچانو موضوع، هلته د کشمیریانو موضوع، هلته د سندیانو موضوع، دا ټول داسې حد ته رسېدلي دي چې د پاکستان په پوځ باندې په زغرده باندې نیوکې کېږي چې د پاکستان په تاریخ کې دا رنګه نه وي. د پاکستان په پوځ ته په زغرده باندې د ترهګر پوځ ویل کېږي، د پاکستان پوځ ته اقتصادي مافیا ویل کېږي، د پاکستان پوځ ته د ویل کېږي چې د پاکستان د وګړو حقونه دوی نه تراشي، د دوی نه خوري، د دوی حقونه لاندې کوي.
بیا ځي په بهر کې په دې باندې د خپلو بادارانو سره هلته ورځي او په هغې باندې سرمایه‌ګزاري کوي او په هغې باندې بیا ژوند تېروي. دغه ټول مسایل چې پاکستان کوم د جګړې دپاره دغه د تبلیغاتو ګرجنه فضا ده. یو څه تاسو یاد کړه دغه مسایل څومره د افغانستان په جګړې کې رول لري. تاسو یو څه وویل چې بهرنۍ جګړه د هغې دپاره باید بهانه شي، د پښتنو موضوع، د بلوڅانو موضوع او همدارنګه د کشمیریانو موضوع، همدارنګه د سندیانو موضوع. پاکستان خو په هر لحاظ باندې هغه کله چې ته یو سیستم جوړې هغه سیستم تر یو وخته پورې کار ورکوي لکه کور چې جوړ کې نو تی جوړه ډیکوریشن کې مینټیننس کې هر څه کې خو بیا بل اخر یو وخت راځي چې به ته سقوط کی به ته خپل دغه د لاس ورکړي سره. نو د پاکستان پوز هم اني مسله ده. پاکستان پوز جوړ شو، امکانات واغسل، قوت درلوده، پاکستان ساته، خو وس تقریبا د ډیرو کلونو را پدې خو به ته د سقوط په حالت کې روان دي. هغه په دې معنی ده چې تاسو ګورئ د دې واغه جنرالان یو د بل نه هغه خپل هغه کوالټي کیفیت چې په خوا درلوده اوس نه لري. یعنی هغه اوتوریته چې کوم یو په پوز کې درلوده هغه د لاس ور کړی ده. د پوز په داخل کې اولین ځل د پاره تاسو ګورئ چې د پاکستان د یو د ایسای په خانه جنرال فیض حمید هغه محاکمه کیږي. دا یعنی بيخي د پاکستان په تاریخ کې دی دا کار نه کوو یا په خواني جنرالان دیونه محاکمه کول. نو په دې خاطر باندې دا په خپل یو اختلاف په داخل د پوز کې الته موجود دی سره. دویمه مسله دا ده چې په سیاسي لحاظ باندې د عمران خان طرفدار زیات یعنی نفوذ لیالته وسم نو دا غي تاسو ولل چې اولین ځل لپاره مظاهره کوونکي د کور کمانډر په لاهور کې دا غي په کور باندې ورغل سره او همدلته دغه شعارونه چې هغه د دې ټولو دهشتګردۍ او د ټولو مشکلاتو تر شا پوز دی. یعنی دا شعارونه اولین ځل لپاره دغه دی او البته دی کې یعنی د پی ټی ایم یا د رول درلوده یعنی دیو دغه د پوز مخ یعنی هغه بد دغه خلکو ته ښکاره کړل سره. نو په دې خاطر باندې دای په دې لحاظ باندې همدارنګه نور سیاسي مشکلات په خپل په پنجاب کې مسلري، په خپل په کراچۍ کې ملري او بلوچستان او خیبر پختونخوا کې خو موږ تاسو پوښتنه شالته روان دي او مشکلات څومره دي سره. نو په دې خاطر باندې پاکستان 2.5 نفوذ میلیون نفوس لري. د دې لپاره ډوډۍ ورکول، د دې لپاره امکانات برابرول، د دې لپاره اقتصاد تقویه کول دا هم اسانه خبره نه ده او هغه منابع چې کوم دی ولري هغه منابع نه لري لکه چې دغه نفوس ته دی امکانات برابر کړی شي. نو زه فکر کوم چې پاکستان یعنی د جدي اقتصادي او امنیتي او سیاسي مشکلات سره مخامخ دی او کومه قرضه چې دی واخلي هغه د دې خپل ګټه زیات په سود کې بیرته الته مصرفيږي سره. نو دغه پوز په هغه قوت باندې یا به ټول امکانات پوز باندې مصرفوي، ولس به خامخا د دې په مقابل کې راپاسي او پوزي سیستم به د منځ زیالته او یا دا چې پاکستان هم دغه سي د جنگ او تشدد او د نورو مشکلات سره مخامخ کیږي. یعنی یو بحث دا دی چې پاکستان هلې ځلې کوي چې د یو ځای امکانات ترلاسه کړي، خو بیا هم زه بیا تکرار وایم چې هغه شرایط اوس برابر نه دي چې یا امریکا یا اروپا یا عربي هیوادونه یا چین هغه امکانات پاکستان ته ورکړي لکه په خوای چې ورکول. ځکه د دنیا اقتصاد او دنیا جنگ او رقابتونه او ګټې دا سره اوس بيخي تغییر کړی دی او دنیا د یو نوي نظم په حالت کې موجود ده سره. نو په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې پاکستان به د جدي مشکلات سره مخامخ خو خبره ده چې بیا منګه د خپل ځان باندې باید فکر وکړو. دا زیاته مهمه ده چې منګ څنګه کولای شو چې د خپل داخلي مشکلات حل کو، د ولسی او نړیوال مشروعیت لپاره کار وکړو او افغانان یو بل سره نفي نه کی او بل اخر د قانون په چوکاټ کې ټول ژوند وکړي. که دغه حالت موږ رامنځته نه کوو نو موږ د ټول نه د پاکستان نه موږ په ضعیف موقف کې اوسئ. ضعیف موقف هم دا دی چې موږ نړیوال आवाज نه لرو. صحیح ده چې افغانان په بهر کې تاسو ولل په لندن کې یا امریکا یا په نورو ځایونو کې د پاکستان په ضد باندې افغانان خپل احساس ښکاره کړ، راټول شول سره هغه وغنده، خو هغه سي تاثیر چې په پایتختونو باندې ولري
او د دې په پالیسۍ باندې ولري هغسې مؤثره موږ نه یو، ځکه چې موږ خپله سره یو نه یو، موږ داخلي، ځکه همیشه بیروني کسان چې کومک کولی شي هغه صورت کې کولی شي داخل کې پالیسي موجود وي، داخل کې یو ملي حکومت او نظام موجود وي او په هغه رڼا کې ته بیا د ملي ګټو نه دفاع کوې که هر چېرته وي. نو دغه اوس موږ په خپله په یو خلا کې لګیو ټول، ځکه چې هم په داخل کې خلک په خلا کې دي، یعنې معلوماتي خلا موجود ده، هم هغه انسجام خلا موجود ده، او هم هغه د مشروعیت او دغه خلا موجود ده. موږ نشو کولی چې خپل اواز منابعو ته ورسوو، او که بل فرض یو څوک چې شی لیکي او یو منابع ته ورکوي د مختلفو هیوادونو وزارتونو، څوک ورته اعتنا نه کوي، هغه ورته عکس العمل نه ښیي. تاسې ولیدل د پاکستان دغه ښکاره تهاجم او د کابل په پایتخت باندې بمباري، په ولایتونو باندې د ملکي کسانو په کورونو باندې بمباري، دا د معتادینو په روغتون باندې بمباري، یعنې یو لوی جنایت دی، یعنې دا او هغه ملل متحد هم تایید کړه، مګر عکس العمل د منطقې او د دنیا هیوادونو په نشي حساب. یو علت شاید دا هم اوسېږي چې د ایران جګړه چې نړۍ ته یو لویه مسله ده، د اوکراین جګړه ده، د فلسطین موضوع ده، د وینزویلا موضوع. دلته دوه مسلې نورې هم دي، صحیح ده چې مسایل به ډېر وي. یو مسله دا ده چې پاکستان دغه دې دپاره لابي کړې ده، دې دپاره یې مختلف ملکونو ته ورغلي دي او هغوی ورته ویلي چې دا زموږ حق دی چې موږ د ټي ټي پي په مقابل کې هلته وجنګېږو، یعنې معنا دا ده چې زمینه سازي کړې وه. دویمه مسله دا ده چې زموږ خپل اواز نشته دی. مخیل صاحب کوم اهداف تاسو پاکستان په ګوته؟ یو خبره کم دغه راشم، فرضاً دغه د پاکستان د حملې په مقابل کې خلک بعضې وخت کې دوه ګوني وو، ځکه چې طالبانو عکس العمل څه واوله کې فرضاً غوښته چې معلومات پټ کړي، مګر وروسته بیا نیمه معلومات یې شریکول، بیا وروسته خلکو چې عکس العمل وښود نو بیا دې بس یو څه معلومات سره شریک کړل. یعنې دلته دغه عکس العملونه سره بیخي متضاد و زموږ. نو دا په خپله چې ته یو منسجم نظام او دغه نه وي، استراتیژي نه وي او خپل ولس په هغې محور باندې راټول نه کړې، نو بیا ستا هغه ځواب هم ضعیفه وي په مقابل کې. مخیل صاحب تاسو کوم اهداف وویله په افغانستان باندې د پاکستان کاملا رول او یا کنټرول، د قطر او د ترکیې له خبرو او بیا د سعودي د خبرو نه وروسته د اسلامي امارت مسؤلینو دوی په زغرده باندې د پاکستان غوښتنې په ډاګه کړلې او رسنیو سره شریکې کړلې چې ویل چې د ډیورنډ موضوع پاکستان دلته مطرح کوي، دلته د هند موضوع مطرح کوي چې د دې سره به اړیکې نه وي، دلته د وایي چې مونږ به د افغانستان چې کوم د نړۍ سره اړیکې وي په هغې باندې به مونږ باخبره یو، او دا په هېڅ صورت باندې افغانانو ته د منلو وړ نه دي، او دا به شاید یو عادي افغان ته هم د منلو وړ نه وي که هغه هر څومره په سختۍ کې ژوند تیر کړي او که هغه باندې هر څومره د ژوند دغه ناتار هم راشي، خو دا شیان به ورته د منلو وړ نه وي. پاکستان دغه اهداف ترلاسه کولی شي، پاکستان به دغه اهداف ترلاسه کړي، افغانان به دې ته غاړه کېږدي. افغانان ګورو چې ورځي جګړه کوي، د هغوی په پوسته باندې ورخیږي د خپل غچ اخیستلو دپاره، خو د پاکستان دغه غوښتنو ته تر اوسه پورې په هیڅ صورت باندې نه د سعودي په منځګړیتوب، نه د ترکیه په منځګړیتوب، نه د قطر په منځګړیتوب باندې تر اوسه پورې هیڅ کوم یعنی یو فیصد یې هغوی ته مثبت ځواب نه دی ویلی. او تازه اوس چین هڅه پیل کړې ده چې د دواړو خواو ترمنځ خبرې اترې وکړي او منځګړیتوب وکړي. که د پاکستان هم دغه غوښتنې وي او د افغانستان دا دریځ وي، پاکستان نتیجې ته رسېدی شي یا پاکستان دې اهدافو ته رسېدلی شي؟ نه، په هېڅ صورت کې نشي رسېدلی، ځکه چې هر څوک په افغانستان کې وي، په هر ایډیالوژي وي، په هر فکر وي، د پاکستان دا غوښتنې ځکه نشي منلی چې موږ د افغانان د خپل سیاسي، امنیتي او اقتصادي یعنې اړیکې د دنیا سره او منطقې سره د اسلام آباد لارې تنظیم کړي. زه فکر کوم چې دا هېڅوک منلی نه شي، ولو که هغه ستاسې خبره که هر څومره ضعیف هم وسو، یعنې دا قابل د قبول نه ده سره او نه امکان لري سره. او دویمه دا ده چې پاکستان په دغه اهدافو کې ځکه ناکام دی څومره چې پاکستان په افغانستان کې مداخله کوي، د پاکستان ضد ذهنیت اضافه کیږي. په خپله په داخل د افغانستان کې څومره چې پاکستان دلته مداخله کوي، هماغومره هغه د پاکستان په ضد باندې ذهنیت افغانان په یو حالت کې چې په هر فکر و نظر وي او هر چیرته وي، هغه افغاني غرور ورسره وي او دا نه مني د بل چا غلامي نه مني.
نو په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې پاکستان به اشتباه کوي، ځکه که چیرې افغانستان کې ثبات وي، د غټه اشتباه د پاکستان په همدغه ځای کې ده. که پاکستان غواړي چې د یو ضعیفه او بې ثباته افغانستان په موجودیت کې خپلې ګټې ولري، خو دا اشتباه ده او د 50 کالو کې دغه اهدافو ته ونه رسېد. او که پاکستان غواړي چې په افغانستان سره ښه روابط ولري، په منطقه کې یا مرکزي اسیا نور هیوادونو سره اقتصادي لحاظ باندې سره کنیکټ شي، نو بیا افغانستان باید باثباته افغانستان د دې په ګټه باندې دی. یعنی که چېرې افغانستان کې یو قانوني مشروع ولسواکه نظام وي، باثباته نظام وي، دا د افغانستان هیڅ چا دپاره خطر نه دی. او که افغانستان کې بیا مشکلات وي، دا بیا افغانستان د سیمې او د منطقې لپاره په خطر کې دی. نو د سیمې هیوادونه او پاکستان باید یو باثباته افغانستان په موجودیت کې خپلې ګټې ولټوي، نه د یو بې ثباته او ضعیف افغانستان په موجودیت کې. مې خیال صاحب د خبرو اترو او د منځګړیتوب اخري هڅه دا وه چې د سعودي هیئت د کابل نه په الوتکه کې وختو، لا په اسلام آباد کې نه وښکته شوي چې د پنجاب نه بیرته په کابل باندې برید وشو او خبرې اترې هماغسې چې پاتې شوې او ترک شوې، تر اوسه پورې ترک شوې او هغه خبرې اترې په جګړې بدلې شوې. د چین منځګړیتوب موثریت لري؟ پاکستان به دغه خپل دریځ نه واوړي یا پاکستان به د خپلو غوښتنو نه واوړي، یا دغه اوسه پورې چې څومره جګړه وشوه پاکستان د تجارت درد ګوري، پاکستان هلته د ټي ټي پي د جګړې درد هم ګوري، پاکستان هلته د خپلو سیاسي ګوندونو د مخالفت چې د افغانستان د جګړې په تړاو باندې کوي هغه هم ګوري، هغه مذهبي ګوندونه چې دي د هغې د مخالفت غږونه هم اوري. پاکستان بدلېدی شي یا د پاکستان هغه غوښتنې چې په تیرو په لومړنیو خبرو کې وي هغه به بدلې شي؟ زه فکر نه کوم چې بدلې شي او څه ګټه هم ولري دا خبرې، ځکه چې تر څو پاکستان په خپل هغه ستراتیژیک پالیسۍ کې تغییر رانولي. اول تغییر دا دی چې یو باثباته افغانستان وغواړي، د افغانستان په چارو کې مداخله ونه کړي، دغه افراطي ډلې د مختلفو اهدافو لپاره استعمال نه کړي، نو دغه تغییر که رانه شي نو دغه خبرې هم نتیجه نه ورکوي. نو په دې خاطر باندې او دغه تغییر راتګ هم اسانه نه دی یعنې پاکستان لپاره. فرضاً افغانستان ته دا که ووایي چې ته ټي ټي پي اول طالبان نه دا اراده لري نه امکان لري چې دا د لاړ شي ټي ټي پي په مقابل کې د هلته جنګ وکړي او یا د پاکستان داخلي مشکلات یې هلته حل کړي یا د هغې دپاره د امکانات یعنې مهیا کړي سره. دا امکان نه لري یعنې دغه د نو که دا غوښتنه د افغانستان نه کوي خو طالبان یې نشي کولی، یعنې هم د ظرفیت په لحاظ باندې هم هغه د تاریخي شالید په حساب باندې دا امکان نه لري سره. ټي ټي پي خپله جغرافیه لري، خپل ځای لري، خپل مشر لري هلته او مخامخ په جګړه کې ښکېل ده. جګړه ده دا د هلته دغه کې. نو اوس که چېرې پاکستان افغانستان غواړي چې د هغې په مقابل کې جنګ اعلان کړي نو دا خو سمه نه ده، که بیخي د افغانستان اراده هم ولري نشي کولی. نو زه فکر کوم چې دغه غوښتنې د دې په هر لحاظ باندې مشکله ده چې تی ومني. نو ښه دا ده چې که پاکستان تر څو په خپل پالیسیو کې تغییر رانه ولي دا مشکل نه حل کړي، او یعنې مثلا افغانستان لپاره هم پکار ده چې په خپلو پالیسیو کې تغییر راولي چې افغانستان د انزوا پاکستان ته چې تر اوسه پورې کوم جواب ورکول شوی دی، پاکستان چې تر اوسه پورې کوم جواب ترلاسه کړی دی، که هغه د جګړې په ډګر کې دی، که هغه د تجارت په ډګر کې دی، که هغه د راشه درشه په ډګر کې دی، که هغه د اړیکې د قطع کېدو په ډګر کې دی، یعنی دغه فشارونه څنګه ګڼئ تر اوسه پورې د پاکستان هغه دریځ باندې به تاثیر ولري چې هغه په خبرو اترو کې وي، په منځګړیتوب کې وي، په هغې باندې به تاثیر ولري؟ زه فکر نه کوم، ځکه چې ما خو له مخکې ویل چې پاکستان په هغه داخلي پالیسۍ کې تغییر نه راغلی دی نه راځي د فتن. نو د پاکستان د افغانستان جواب زه فکر کوم چې اول خو دا ده چې دغه بندرونه بندو دا تقریبا څو میاشتې وشولې، یعنې اقتصاد تجارت زموږ د پاکستان سره په صفر ولاړ دی. پاکستان مهاجر افغانان په زوره وویستل ډېر، او اوس هم ډېر افغانان غواړي چې راوځي او حتی دا غواړي چې یعنې بعضې کمپونونه چې موږ میسیجونه اخلو هلته فرضاً خلک وایي چې موږ بې عزته کوئ، موږ پرېږدئ چې لاړ شو خپل کالي راټول کړو بېرته لاړ شو افغانستان ته. یعنې معنا ده چې پاکستان سره زموږ د تعامل شی پاتې نه دي. زموږ عکس العمل نظامي صحیح ده چې څه د سړي وسه کېږي سړی نظامي عکس العمل هغه ښیي، خو د نظامي عکس العمل نه زه خپله یو څه ملاحظه لرم چې
زموږ سیاسي هغه عکس العمل ضعیف و. هغه دا ده چې په داسې جنګ کې ته باید هغه اسکلیشن چې ورته وایي ته مسله لوړه کړي په سیاسي لحاظ باندې. هغه دا وه چې د پاکستان سفارت باید تړل شوی وي، د خپل ډیپلوماټان د افغانانو باید خپل ډیپلوماټان د پاکستان نه راویستلي وي. نو معنا دا ده چې دا یو فشار په دې باندې راته او دا فشار د نظامی فشار نه زیات و. په عین حالت کې افغانستان باید یو لوی واقعي جرګه راغوښتې وي، ملت انسجام کړی وي، یعنې دغه بحران نه باید موږ د فرصت استفاده کړې وي. دا کار موږ ونه کړ او تر اوسه پورې کومه نښه هم نه ښکاري. نو په دې خاطر باندې موږ هم فرصتونه د لاسه ورکوو. یعنې معنا دا ده که چیرې موږ دغه فرصتونه د لاسه ورکو نو بیا شاید چې هغه ملي انسجام دپاره به ډېره مشکله وي، ملي حمایت دپاره به ډېره مشکله وي. میاخیل صاحب بیا د پاکستان اقتصادي وړتیا، د پاکستان داخلي کشمکشونه، د داخلي کشمکشونو موجودیت، دا چې ټول سیاسي ګوندونه یې، مذهبي ګوندونه یې او قومونه هغه په افغانستان کې د جګړې مخالفت کوي. دا تازه به تاسې د هلته په پښتونخوا کې د قومي جرګې خبرې مو اورېدلې وي. دا ټول بعدونه مخالف دي د پوځي رژیم د جګړې سره، او بیا اقتصادي وړتیا هم هغسې. نو په دې ټولو کشمکشونو سره او د اقتصادي ستونزو سره بیا په پاکستان وکولی شي چې همداسې په افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړي یا دا جګړه اوږده کړي. د پاکستان سیاسیون او علما خو زه خپله ډېر دغه نه لرم، هغې اکثریت پوز روایت تقویه کوي او مختلف وختونو کې مختلف روایتونه هغه بدلیږي را بدلیږي سره، او څه چې هغې ورته ووایي یعنې هغه مني سره. نو په دې خاطر باندې موږ باید د دغه خلکو په بیانو باندې او د دغه خلکو په هیئتونو په تګ راتګ باندې خپل ځان دا خبره ونه غولوو، یعنې او نه پرې باور وکړو، ځکه چې هر خبر چې دی هغه د یو هدف دپاره لري. ستراتیجي کمیونیکیشن همدا ده چې ته کله غلط معلومات خپروې، کله ناسم معلومات وي، کله کره معلومات وي، د مختلفو اهدافو لپاره ته د هغې نه استفاده کوې سره، او هغې دغه ستراتیجي لري. نو په دې خاطر باندې موږ باید په خپله ستراتیجي باندې فکر وکړو چې زموږ ستراتیجي څه شی ده. آیا همدغسې غواړو چې د انزوا په حالت کې اوسو؟ آیا غواړو چې نه تغییر راشي؟ آیا غواړو چې ملت منسجم کړو که نه کړو سره؟ نو په دې خاطر باندې پاکستان به خپل ستونزې هر څه چې وي هغه د هغې کار دی. زما پوښتنه دا وه چې پاکستان د دغومره ټولو ستونزو سره په افغانستان کې په دې باندې وتواني چې دې جګړې ته دوام ورکړي یا دا جګړه اوږده کړي یا دا جګړه د ډېر وخت دپاره وکړي. دا خپلو ستونزو سره کولی شي په داسې حالات کې چې ستاسو په خبرو کې هم داسې وو چې ماتې څه واخیسته چې پاکستان به ونه شي کولی په اسانه باندې د نړۍ نه په دې جګړې په نوم باندې پیسې واخلي یا بیا بیرته پروژې واخلي. دغسې پالیسیو او سیاستونو وخت هم تېر شوی دی، په کور هم ستونزې لري، اقتصاد هم لري، قرضدارۍ هم لري. آیا جګړې ته دوام ورکولی شي، جګړه اوږدولی شي؟ جګړه به اوږده کړي خو ډېر په قیمته به تمام شي ورته. یعنې صحیح ده چې ته به دوام ورته ورکړي، اما څه لاسته راوړي؟ هغه اهداف چې دوی غواړي چې داسې یو حکومت په افغانستان کې وي چې هغه د پاکستان دغه اهداف چې هر څه د په اسلام آباد لارې تنظیم کې لاسه به راوړي که نه؟ آیا دا اهداف دي چې فرضاً ټي ټي پي یا نور ګروپونه هغه د منځه ویسي؟ دا فکر نه کوم چې دا امکان ولري. نو اهداف جنګ ته به دوام ورکړي، اما اهداف نشي کولی چې لاسته راوړي. مې خیال په افغانستان کې د جګړې په دوام باندې پاکستان کولی شي چې د ټي ټي پي د جګړې نه ځان وباسي، یا هغه جګړه چې اوس د پاکستان د پوځ سره په داخل کې روانه ده، که هغه د ټي ټي پي ده که هغه سیاسي جګړه ده، د دې نه ځان راوکاږي. د افغانستان کې په بریدونو باندې مخکې تاسو هم ویل چې دلته د افغانستان نظام خو نشي کولی چې ورشي هلته جګړه وکړي ورته، یا هلته ورته ټي ټي پي د منځه ویسي. نو په دغه جګړې باندې چې دوی په افغانستان کې کولی شي چې هلته ټي ټي پي د منځه لاړه شي، یا هغه جګړه چې دوی خپل ولس ته په قناعت ورکوي تر څو پورې به ولس وغولوي. جګړه چې ګوره جګړه خو په هر لحاظ باندې ښه مسله نه ده که نه. جګړه چې په هر شکل باندې د هر هدف لپاره ته جګړې ته دوام ورکړې هغه د ګټې نه تاوان زیات وي. یعنې جګړه هغه نهایي مسله ده چې ته د هغې نه استفاده کوې. نو په دې خاطر باندې دوام دغه اهداف مخکې ما عرض وکړه چې لاس یې نشي راوړی او ګټه ورته نه کوي سره. خو بعضې وخت کې سیاستونه دا دي چې بس اوس لکه امریکا په ایران باندې حمله وکړله، خو تقریبا هغه اهداف ترلاسه نه شول، نه رژیم هلته سقوط وکړ، نه
هغه بلکې نور هغه خپل مشکلات اضافه شول او داخل کې مقصود عملونه ډیر زیات هغه په مقابل کې دي سره. نو جنگ چې دوام کوي د ملک په اقتصاد باندې تاثیر لري او ملک اقتصاد چې دی ولس خامخا عکس العمل ښکاره کوي سره. نو په دې خاطر باندې د دوام د جګړې به د پاکستان لپاره تاوان وي، ګټه به نه وي سره په هر لحاظ وي. ډیره مننه میخیل صاحب، زما ستا د بحث وخت تمام دی او تر دې دمه چې کوم تحلیلونه تاسې د مسایلو په اړه باندې وړاندې کړه، موضوعات مو ښه سره وشنل. ډیره مننه کوم چې بحث کې مو راسره ګډون وکړو. درانده اوسئ. مننه تاسې نه. کور آباد. درنو لیدونکو، له ښاغلي شاه محمود میخیل صاحب سره بحث تر همدې ځای و. تر بیا د الله په امان.